خبر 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 بولے مخامخ کو ڈر پر مخامخ کو چیزمائی زمان زم سر بخت رحمان ولار لتا سوی خپی جنید دا کیسٹ پٹی بانیم چلی نو آغا شخصیت زم سر موجود دے سلام علیکم وعلیکم السلام رحمان دے وڑو سا جنڈیر آغستی دیا او سب دا سا قصر آوان دے نم پی آغو چا اختر دے شوقہ در دے جو خان اسو دا غکی دے رتاری تے غکی دے نو شو قدر دے د پ دے خلکو شو قدر دے کلا سق سر کپتا شو قدر دے اری اختر دے مناو کو د پ دے دنیا شو قدر دے ہاں جی او وسم لگیا دی لکم سان انٹرویو کو داخل اک تا توازن نہ کی گنا متد دے اس پیغام ور کے دو دے خزہ خ پیغام ور کم پیغام مخامخ مد سو پیغام نو ور نہ را کی گنا اس سے پیغام ور مد سو مخامخ آواز نہ را کی او چھ بختا کا ہاں تو زے ما غمور دے رات ٹیٹا کچ پیومن دم دا زولن دا گتا ہاں او دا مٹی زی زی لبیا مٹی نا او کہ پخکار دے جواب در کین بیا کہ پخکار او دے جواب زو دا پخکار جون مر گری بگشتے من غالی نے اون دے سوٹو پپر کی ہوئی ہے ران دوستن بگدا دے ولن لی ہاں استا مدد کئی محمد اچھا کو دے کنا مہربانی سر ہاں نواسے دوستا سر تروس پورے سم مدد کرے چاقو واپس چاقو ادھر کھڑے چاقو لا ترو سے پورے استعمال کرے ہم دیکھے نا بس زنگ شے نہ بس زنگ کی بنا چاہیے چلی چلو آواز بدی سے لرو سپور کی نا ہم خود سے چوکی نام جو پاگی کے بالکل بمانا سے اوچ پوچا کو بچا گا نہیں سمتوں گا نو خلا خود ایمان معلومی نو بخت رحمان اسی دے خلکو لا خپل اخرنه پیغام ور کچ داخل اکستانه قلار شي او لکوس وسوم دی گیا دی کته لګی استان خلک انټرویوز کوي کیمرا ته لګی دی او بیا هم خلک لګی دی دا خپل عادت نه نقلاري نو بخت رحمان او پدې سه سړی دی خدای پاک سور کړه ور پورې دی ها دویخه او چې دویخه په سین دی وشي او مختلف عذابونه خو پیم راغلی خو نه سوال به تا په دې قصه کړم